د کابل زرمندون کو السلام علیکم دیالوګ خبرونه تخره خلاص اوسنۍ خبرونه مو د ملګرو ملتونو پرمختیايي ادارې لخوا د افغان پولیسو د هغو 500 میلیون ډالرو مارش تر دوی لزانه سره ساتي ځنګړ شوی ده. ولسمشر محمد اشرف غنی احمدی د ملګرو ملتونو پرمختیايي ادارې څخه غوښتنه کړې ده چې دغه مرسته د نیخ پریغه د افغان حکومت په واکه ورکړ شي، ټول یو لوري شفافیت تامین شي او لوبلوري هغه فیصدی چې په کال کې 40% کېږي او د ټولو پیسو هر کال 40 میلیون ډالر د ملګرو ملتونو پرمختیايي پروګرام ته ځانګړې شوی دی او هغه د ماشونو ساتل لامل ترلاسه کوي. هغه افغان حکومت ته ورکړل شي، ټول بودیجه هم ورکړل شي، دا 40 میلیون ډالر د هغو پولیسو ته ورکړل شي چې د جګړې په لومړۍ کرښه کې جنګيږي. د ملګرو ملتونو پرمختیايي ادارې د افغان حکومت د غوښتنې په خبرګون باندې له افغانستان څخه خپل استازی ایستلی دی. په ریویار کې د ملګرو ملتونو پرمختیايي ادارې ویاند هم ویلي دي چې په دې تړاو له افغان حکومت سره خبرې روانې دي او ډېر ژر به یوې نتیجې ته ورسیږي. همدا موضوع به له خپل درانه میلمه د پوځي چارو لوستونکي ښاغلي جنرال هایګل سلیمانخیل سره وڅېړو. جنرال صاحب خیر راغلاست. دا پیسې ولې ملګرو ملتونو ادارې لخوا ساتل کېدلې؟ په داسې حال کې چې 40 میلیون ډالر هغوی بیا د فیس په توګه یا فیصدۍ په توګه هم هر کال ترلاسه کولی. بسم الله الرحمن الرحیم. ګوره صفای صاحب، د افغانستان څخه کوبکونه چې شوی دی په خو هم اخر هغه دولتو چې کومک کاوه هغه د دوی ځان سره ساتلې او د دوی له خوا به مصرف دی. دا په دې خاطر چې افغانستان په اداره کې د چې فساد خپل اوج ته رسیدلی وو، دا باوجود چې فساد تر افغانانو نه دوی کې فساد ډیر وو، ولې لپاره د دې چې افغانانو ته دا باندې ترش کړی وي او دا باندې مت کړی وي چې تاسو اداره سالمه کوي، اداره صافه کوي، په فساد کې مبارزه وکړي، نو موږ به دا پیسې تاسو ته درکو. ولې په اوس وختو کې چې دا پیسې موجوده رهبری په غاړه غواړي چې په غاړه واخلي او جنوا کې دا یو ډیر نیک اقدام ده. دا ډیر ښه ده، یعنی 40 میلیون روپۍ ډیری پیسې دي. اوس دلته متاثر فساد یادونه وکړه او دا مهم ویل چې افغانانو نه بهرنیانو کې فساد ډیر وو، کې دیش یو لابل مونږ بهرنیانو بوله واغ مرستې بوله چې نیخ پنیغه د دوی لخوا مصرف کېدلې او افغان حکومت ته نه ورکول کېدی، هغه مرستې هم د فساد لامل کېدلې. دوی خپل فساد کوي، پیسې خپل ساتري، همدا څه ده. او ولې د څه لپاره هدف ته د خو یو باندې وسو د افغان حکومت فساد د لپاره نور کو د دې تر شا کوم هدف راته وساس خو دوی هدف دا دوی هدف دا و چې د افغانستان دولت د پیسې د دوی ځان سره ساتلی. افغانستان دولت د دې پیسو پر راکړه ورکړل، حتی د پولیسو مسله ده، چون د پولیس باندې پولیسو ماشونه په خپل وخت او زمان، یعنی دوی ته احتیاج وی افغانستان دولت یو د احتیاج نقطه مالی چارم وی مالی چاره مې په پولیسو متاسو دا د واره د چې په انتخاباته په وخت کې بانک انکشافي افغانستان ته پیسې نه ورکړې، ماشونه ډېر ډېرو په کټاتو کې په زادغې ډېرو ماشونه د 2-3 میاشتې پاتې دي، نه دي ورکړل شوی. دا د ځان لپاره احتیاط ساتل. نو اوس رئیس جمهور دغه خواهش دی نکړی چې دغه پیسې د افغانستان په لاس باید مصرف شي. دا ډېر نیک اقدام ده. ولې دا د افغانستان دولت هم دا په کار ده چې هغه تعهدات چې د لیزبون او په لندن کې کړی دي، او ټوکیو کانفرنس کې دي چې په ساتو مقابل کې به مبارزه کوي، د افغانستان دولت دې نقطې ته هم باید متوجه وي چې دا پیسې کا ځینې اخلي افغانستان د ټول مسؤلیت په غاړه اخلي، نو د پیسو په مقابل کې هم باید افغانستان دولت جدي مبارزه وکړي او وزارت داخله کې جدي کار کوي. یو ټکنیکی پوښتنه کوم جنرال صاحب، د ملګرو ملتونو اداره خو د ټولو په هیوادونو اساس څخه تشکیل شوې ده او ټول هیوادونه له خپل اساس لري. یو بین حکومتي سازمان ده، په حساب نړیوال بین حکومتي سازمان ده. آیا دا سازمان به طرف ده اساس باور باندې، یعنی یو خواته لړی ده؟ دا هیڅ د سازمان به طرف اساس باندې نه ده، یعنی د ټول هیوادونو ترمنځ یو غانډول نه دی ساتلی. نه، بالکل نه ده ساتلی. کچیرته دا سازمان به طرف وي
نو په جهان کې به دا شخړې د سازمان د خوا نوې پیدا شوي ولیداد یو چا په لاس کې دا سازمان چې کوم خواته په خپل طبيعت ګرځي په مغره کې استعمالوي. دلته د افغان پولیسو د ماش اخیستل او د غیداري څنګه دوی ساتل چې ماش 200% هم تر اخیستل چې د یو نړیوال سازمان د بودجې معلومه د لکه مرزي ټول حکومتونه پکې وندلري او اصلي دندې هم معلومه ده. آیا د امغه هیوادونو لخوا چې ساسو باور اجلوي د غو پلاس کې د وار خوښ وي سی وړي او په نړۍ کې شخړه رامنځته کوي د امغه هیوادونو لخوا دغه څه نو د کې شو ورته چې د افغان پولیسو ماش د 200 څو شي کولای د ارتیا په وخت کې دی وسیلې یا د فشار یې ولې په توګه استفاده وکړي. دا د لرم افسد ام د نوښتې پر ما مخکې تاته په دغه ول سوال کې با تاته د خبرو وکړي چې د فشار یو حکومت د تاسو حکومت اشاره مشخصا پولیسو باندې فشار راوستل او څو پولیس او خصوصا د پولیسو چارواکي چې ماشونه ورسې غتمن د افسرانو او ضابطانو او د ساتونکو غږی پورته کیږي دوی باندې فشار راوړل لپاره د ارتیا په وخت کې وش کولای دا ماشونه قید کې فشار راوړي او خپل وختنه په یومنه دي سیو څه مترکه شي دا ټول وختنه یا غانا په پولیسو کې چې په وځ کې دوی خپل وختنه په افغانستان دولت را ساتلې دي یو هم علت هم دا و چې دی پولیسو د قطاتو ماشونه په خپل وخت نه رسیدل په خپل په ماشو کې هم ځینې مسائل موجود وو او په امنیتي سکتور کې هم په فساد کې هم یعنی فساد هم پکې موجود وو ډېر زیات کې موجود نو دا مسائل ټول غوښته چې هم په دې کې د خارجي د کومک کننده دولتو ته دوه ګټې موجودې وي یو هغه پیسې چې دوی کومک راکولې څنګه چې بیرتولې دوی ځان سره یو ګټه و بل دا ګټه و چې په افغانستان دوی هر لحظه کول شول چې فشار اعلی وګرځوي او په افغانستان فشار راولي په دې خاطر چې په افغانستان کې خصوصا سربازان دغه سربازیک بازان د خطاتو دغه اجیر دي دغه د معاش په خاطر راغلي دي دغه قراردادیان دي دغه مکلفیت دوره نه ده چې په شل افغانۍ معاشم ډوډۍ ورته ورسې چې خپل دوه کلنه دوره ختمي تکملي دغه نو د دوی شکننده تشکیلات دي موږ وسم کچیرته معاش ورته ونه رسیږي دا د مونګوردو پولیس دا چون قراردادیان دي اجیر دي دا کچیرته معاش ورته ونه رسیږي او دوی کده شي چې دغه د مونږ د نظام دی ای پولیس نظام دا وشړيږي او له منځه ولاړ شي او ټول خپل کورو کې کینی او بغاوت ډېر جدي ستونزه رامنځته کیږي. جنرال صاحب تاسو ته معلومات تاسو پولیس په قطاتو کې ډیر وخت دنده ترسره کوي دا اوس په حکومت یې سي کله چې یو هیوادونه هڅه کوي چې پولیس رامنځته کړي څو پټولونه خیالته نظم تضمین کړي د قانون عملي کېدو لپاره وغوې زمينه برابر کړي هغه هم پاجیره توګه وو یعنی لسرباز نیول تر پورت افسرانو پورې ټول یوازې ماش لپاره د نتر سره کوي. خو انګیزي باندې شک نشته د افغان پولیسو باندې د انګیزي فوق العاده زیاته ده ولی اصلي موضوع ماش ده دوی چې د ماش لپاره د نتر سره کوي او مرستې بیا هغه ماش هم د بل چا په لاس کې وسی د دې ښکارندوی کې تاسو په نظر باندې دا وایي یعنی بالکل چې د ماشین د بلچا پلاس کوي دوی دند دمه جرا کوي نو دا د پولیسو په حق کې دا یو ظلم ده دا یو ناوړه کار ده چې ماش د دوی ماش هغه تعداد ماش معلوم ده هغه په وزارت داخله د افغانستان په دولت سره باید مربوط وي ترڅو دوی هم په خپل وخت زمان دوی ته ماشونه رسیدلی وي او دوی تمویل کړی وي او دوی تشویق کړی وي دوی سره کومک هم شوی وي او دوی خپل وظیفه ته هم صادقانه خدمت کړی وي لکن کچیرته دوی د لپاره معاش ونه رسیږي او یو دوه میاشتې درې میاشتې معاش په خاطر راغلی وي او د فقر سره مخامخ وي په افغانستان کې بل کارو کسب هم نه وي کارم نه وي نو دوی د لپاره حتما په وظایفو کې مسکته ګرځي او امنیت هم صدمه رسي او د دوی په امنیت او وظیفه هم ستورځي نو د دې فشار په خاطر دا و چې امریکا او د ناتو قوتونه د افغانستان نه وځي دغه مسولیت افغانستان ته افغانانو ته تسلیمي دغه کچیرته د دوی وطن مطرح نه وای او دوی په افغانستان کې پاتې وای ممکن بیا هم موافقه هیڅ په هیڅ صورت د موافقه نه وای کړي چې د افغانستان دولت ته د دغه ما شو دغه صندوق د افغانستان ته
موافقه خو سم لا نه ده شو یواز غختنه شو د ویلی چې کیدای شي په نګدی راتلونکي اش پګ مشخه د حکومت له خوا آذربایجان لور ته ټاکل شوی ده هغه باندې هم غږی کوم ګا ولی دلته بیا هم غواړم یو پښتنه وکړم د تشکیلاتو په اړه د پولیس تشکیلاتو په اړه فشار تر کوم هدا پورې جدي کیدای شي مثلا کوم شخص نه شته پولیس انګیزي باندې ایا د سیمکان لري چې افغان پولیس سچ ساس په وینا سربازان اجیر دي او د پیسو په مقابل کې دنده تر سره کوي او دلته جبري عسکري نظام نشته ده چې په هر څو خپل دنده په دوه کال یا درې کال کې په خوو هغه تر سره کوي تر کومه هدا پورې د ماشت نشټواله یا کوم مثلا هغه پاسنی مرجی چې ماشونه له هغه سره قید دي له هغه سره دي هغه ماش ورن کی دغه سی پولیس خپل دنده ته ادامه ورکول شي او نه پاشل کیږي ساس په نظر باندې یعنی موږ تاسو ته د سربازان چې راغلي دي او په اردو او په پولیسو کې شامل شوي دي د دې مجبوریت نه راغلي دي هغه چا چې ژوند تامین ده هغه چا چې کار به کسب برابر ده هغه قطن دلته نه دی راغلي هغه چا قرارداد کړی ده چې هغه بې وزله دي هغه په فقر سره مخامخ دي تاسو باور باندې دا د پیسو ساتل چې په تیر کلن کې هم دې ساتل شوی او اولا هم ساتل کیږي چې اوس وخت نه شوی ده دا د دې لپاره دي چې د پولیسو سربېره پر حکومت فشار راوړل شي چې کزمو غوښتنه دي ونه منلې نو موږ به کولای شو پولیسو ماشتې بند کړو او پولیسو تشکیل له منځه لاړ شي او دا منصور هم دا منظور هم دې په دا ټول د څکلنې چې شي ودی په دې په بنتی سکتور کې دا دم دې د فشار په خاطر شي ودی چې په وخت په وخت په امنیتي سکتور په بخش کې چې عاجل ضرورت افغانستان خلکو ته تامین دي امنیت ضرورت ده د امنیت ته صدمه واردې شي او ورمن شي او د دې باندې فشار اړوي ورته بیا نو ویل شو چې د افغانستان کې د فساد اصلي جرړې د بهرنیانو په لاس کې دي او دوی چې فساد راوستي او کاروان حکومت کوم فساد شته او یا په خو او یا اوس دا دوی د فعالیت او دوی د کار نتیجه ده داسې دا دې ټول دې دوی د کارج د افغانستان دولت کې هم دا یعنی د دې نمو سترګې نشو پټولې چې د افغانستان په دولت کې په اداره کې فساد وجود لري په اداره کې فساد وجود شته په وزارت کې کچیرته موږ تاسو د خارجانو یو شپږ میاشتې یو کال مخکې چې یو راپور سیګار یو راپور خور کړ چې د 40 میلیونه دی کا درې کچالور 10 میلیونه ډالر د وزارت داخله کې اختلاس شوی دا راپور یعنی د تاسو د رسنیو نه د نور رسنیو د بلاغه شو چې او دایمه ویل چې د متقاعدین او معاش یا د نور معاشونه د وزارت داخله کې اختلاس شوی دا لکه دغه څنګه غنګوسې موجود وي داسې غنګوسې موجود وي په یو کې لکه زه خپل نو په داسې په شک او تردید کې داسې موجود وي چې اکثره پیسې د کورنۍ چارې وزارت په خواني وزیران چې تیری هغه شخصي حسابونه درلودل بانکي شخصي صابونه درلوده دغه پیسې به چراله کا د مخابره اکمالات قرارداد وکید په وزارت داخله کې قانون قراردادونه وکیدل هغه ازپتر پیسې د کوم وزیرانو ټول وزیران چې دغه په استثناء د علي احمد جلالي لا غیپرته نور د ټول وزیران چې د څو وزارت په وزارت داخله کې تیر شوی دي دغه شخصي صابونه درلودل دغه شخصي صوبته د یو چې قرارداد کوو شخصي حساب ته شخصي حساب مثلا داسې ما اواز ما خپل نه دی لیدلی ما خپل نه هم په پیدا له داسې ولې کې دچې یعنی دغه مقرره چې کې دي یا د نور کارونه چې کې دا خوده سي نه و چې مقرره په برخه کې خو تاسو اسناد نه لري کنه په اوله برخه کې تاسو لیدلی دي چې دوی شخصي ما درته وي چې زه به تر اده یم څه شکل لري یعنی د دې څنګه لري یعنی دا څه ولې دي چې دا شخصي ثبوت اتله یعنی دا څه خلق وایي لکه په مقرره کې هم زه شخصي اساس نه لرم په دې کې نه شل ولی یو راپور خپور شو یو راپور خپور شو یو تجسس وشو هر څوک متوجه شول حتی د وزارت داخله نه خلشي دا 40 میلیونه ډالر چې دا عدالت اختلاس شوی دا خو لري پیسې دي دا څنګه تر جو چا ویل چې دا څه شخصي ثبوت اتله دي چا ویل چې څنګه شوی یعنی دا انګازي اوازې وي یعنی زه کوم سندم لرم مترددم یم او د نه د تایید او نه د رد غم کوم جنرال سی بیو چې د مکل چې ولسمشر نیویارک ټایمز خبره کړې ده چې ولسمشر په غونډه کې ملګرو ملتونو دا غوښتنه کړې ده چې دا پیسې دې مونږ ته راکړل شي حکومت ته او د غوښتنه وروسته د ملګرو ملتونو پر مختیې ادارې کوم چې دل د چې پیسې ورته ساتلې افغان ماشومې ساتل دوی خپل اساس شي د افغانستان لپاره ټاکل افغانستان وي سلیده کې دې د اعتراض پتوګه ووسی
یعنی ولې زموږ څخه مرسته غواړي او ولې واضح ده چې 40 میلیون ډالر اضافي دوی ته رسیدل هغه پیسې چې د ګټې په توګه د بدل د ساتلو په بدل کې ترلاسه کول. د ملګرو ملتونو د ادارې دغه غبرګون تر کومه حده پورې پرځای ده ساسو په نظر باندې چې لودي څخه غوښتنه کوي چې پیسې د موږ ته راکړل شي دوی خپل استازی باسي افغانستان؟ نه، د ملګرو ملتو دغه اعتراض په ځای نه ده. د افغانستان سره کومک شوی ده، د افغانستان پیسې دي، د افغانستان دولت په ملګرو ملتونه او نړیواله ټولنه یو حق لري، دغه حق لري چې په افغانستان تر هغه تعهدات تعهد چې سپارلې چې په فساد اداري کې عمومي مبارزه کوو، دغه حق لري چې د افغانستان دولت په کانفرنس کې په لندن کې دا تعهد سپارلې چې موږ فساد په مقابل کې مبارزه کوو، فساد له منځه وړو. دغه حق پی لري چې کچیرته د فساد له منځه ویل نشي یا دا پیسو کې خوردو بورد وشي په فساد کې موجود شي، نو دا ملل متحد حق لري چې د اعتراض د افغانستان په عمر سندوی هیوادونه هم عام واستوی دانه ولی دا حق نه لري چې ورته وایي چې دغه پیسې موږ تاته نه درکو. دغه د استازي سفیر سل د سل پاره دی ا دې لپاره نه دی چې دوی بیا هم غواړي د افغان پولیسو ماش خپل واک کې ولري. هوا غولنی خبره چې د فشار په توګه هر وخت غواړي هغه لوی قدرتونه د ملګرو ملتونو سازمان دی وي ابزری وسلې په توګه استفاده وکړي او د فشار په واره کې دا په دې معنی نه چې دا دوام ورکړي. دغه حالت سل په سلو کې دغه د غیب چې اعتراض په شکل سل د خاص هم دلري چې دوی موافق نه دي دغه د فشار اعلی د افغانستان د سر نه لري کې دغه د فشار اعلی باید دوی په لاس کې وي څو د افغانستان پولیس د رئیس جمهور دوی ته محتاج وي او د دوی د فشار تر تاثیر لاندې دوی خواسته او تخانی تسیمي او د 40 میلیون ډالر هم د دوی په جیبو کې ولوي. لکه د افغانستان دولت به جدي مبارزه وکړي چې دغه ته تنکینګ دي او دغه پیسې د افغانستان پیسې د افغانستان د پولیسو د معاشو پیسې دي او په اول خط کې په سختو شرایطو کې جنگيږي، نو زه دایم چې د ایرو پولیسانو حق ده چې دوی په جبهه کې جنگيږي یو څه باید کومک وشي، لکه چې زموږ دولت دا تصمیم نیولای دا تصمیم نیولای د 40 میلیون به موږ پولیسانو ته ورکول کیږي چې دا دغه جګړه پولیس کې جنگيږي. دا پیسې کوي ته ورکړ شي د اغیز خوشته ده فوق العاده تر کومه حد پورې به مثبت وسی پولیسو د روحي پیاوړي کولو په برخه کې چې اضافي معاش ورکول کیږي، بخښیان ورکول کیږي، د مجازات کني د مکافات سیستم خلق تر لګه عملی کېدای شي. ګوره موږ په قانون دی پولیس کې یا په وظایف دی پولیس کې په قانوني پولیس کې موږ دلرو موږ څو قسمه معاشات لرو ګوره د تشویق لپاره هغه څوک چې په سختو شرایطو کې په سختو ځایو کې لکه زابل کې یو څوک وظیفه لري هغه منطقوي معاش لري اضافه معاش لري سربېره پر دې چې خپل اصلي معاش اصلي معاش لري ده او منطقوي معاش لري او منطقوي معاش اخلي. دغه پیسې چې دغه ډاکټر صاحب غني دا غشل میلیونه چې والی دوی په جیر کې بږي هغه افسرانو یا هغه سربازانو ته ورکو چې په اول خط کې جنگيږي دا غ منطقوي پیسې دي هغه ځایو کې چې منطقوي پیسې خو اوس هم شته دي، اردو یې هم لري دا اوس او پولیس یې هم لري حتی امنیت هم لري دوی منطقوي پیسې لري. یو څوک په قندار کې وظیفه تر سره کوي اصلي مار سربېره له درې زره نیول فکر کوم تر لس زره پورې څو پورې دوی منطقي ماشونه لري، لکن په اوسنۍ شرایطو کې دا درې زره یا پنځه زره یا لس زره دا دومره پیسې نه دي. او درې زره کم دي او دا یعنی په منطقي یعنی زما نظر دا ده چې د معاش نه منطقي پیسې باید زیات شي، باید زیات سربازانو ته د معاش نه منطقي پیسې زیات شي. کچیرته منطقي پیسې د دوی زیات شي هر یو کوشش کوي اوس خو هر یو کوشش کوي چې په کابل کې وي هر یو کوشش کوي چې په مزار کې وي هر یو کوشش کوي چې په کندوز کې وي یا په آرام ولایتو کې په جلال آباد کې وي، ولی کچیرته د معاش نه منطقوي پیسې د دوی زیات شي دا کومک ورسره وشي دا مکافاتي شکل ورته ورکړي شي هر څوک به کوشش کوي چې سرحدي ته ولاړ شي سرحدي د خط د ډیورنډ خواته سرحدي دا چې معاش ورته منطقي معاش ورته زیات شو او اصل معاش هم ولري ټولځي او امنیت هم تامین دي په دلګرمې هم کار کوي یو تشویق هم ده مکافات هم ده ورته تشویق هم ورته صادقانه د وطن لپاره خدمت هم کوي. نو په دې حساب باندې دغه پیسې ورنکړل شي افغان حکومت ته بیا به امنیتي وضعیت خراب شي؟ نو امنته وزارت نه په ماشونه خو نشي ګرځول ماشونه په دوی تمیل کې منته دغه شغې اضافي پیسې شي د اضافي پیسې باور نکړي ولی د افغانستان دولت
تبا د دولت افغانستان دولت تبا لو لګه د پولیسو په مقابل کې چې اوسې پیشنهاد کړی دی چې موږ ته درار کې کول نه کړي پولیسو تبو یو څنګه سي داسې نرمه د دل سردی ورته پیدا کېږي پیدا شي چې ولې د پیسې د افغانستان دولت ور نه کړل شوی ان روحي باندې تاسو یعنی روحاني به یو څه ناسه تاثیر وکي ولې دومره اندازه تاثیر هم نه پکې لکه د اوس حالت نه دومره اندازه هم نه پکې چې د اوس حالت لمن زوي سي تاسو شرط ولکه دا پیسې ورکړل شي شل مينو اضافي پیسې هم هغه منطقوي کسان ته منطقوي معاش په توګه ورکړل شي یا امتیازي پیسې ورکړل شي دا په امنیت باندې فوق العاده تاثیر ولري نه یوازې کابل په دغو ولایتو سرحدونو کې هغه سرحدونو خصوصا سرحدي پولیسو نه او سرحدي ونسواله کله دا پیسې ورنکړل شي و امنیت په همداسې اوس کنه کې دی شي ستونزې پکې زیات شي څه فکر کوي تاسو هغه دل سردی هم رامنځته کیږي او څه نو ولا ستونزې پیدا کیږي ستونزې پیدا کیږي ولی امنیت په څنګه ونی سره لکن زودګزره وي یعنی داسې باندې چې دایمي دوامدار امنیت خراب شي یو بل موضوع چې تاسو مرته اشاره وکړل مخ په خپل خبرو کې ولس مشرغنی شپږ میاشتې مهلت ټاکلی دی او مونږ د مهلتونو کې په اوله کې خلک ډیر امیدوار او هیله مند و چې دا ولا 45 ورځې کې کابل بانک قضیه فیصله کوي بیا 45 ورځې کې 45 ورځې کې وزیران معرفي کوي بیا یو هفته بل وخت وخت بیا وزیران معرفي کوي د مهلتونو کې مونږ حکومت پاتې راغلی دی نه دا توانه د خپل هغه مهلتونو چې ورکړي په سمه توګه اجرا کړي خصوصا د کابینې په برخه کې قطعا نه دا توانه دی ادوی مهلت چې وخت هغه د لګو خورته پاتې د هغه پاتې رسیږي دا شپک میشته مهلت ورکول تاسو څنګه ګورئ یا شې زه تر توایم ساده سم مسافه سم ګوره مهلت ورکول دا معنا نه لري لکه موږ قوانینو کې نه باید د افغانستان په قوانینو کې باید بلدو دا مهلت ورکول یو چاته چې کار په سیمه مربوطه یو جټکا ورکول دي د خوب نه را بیدارول دي کار په کار چول دي اوس ګوره تا زه درته دا د کابل بانک ډیر تحلیلګران وایي چې دغه مهلت ورکړو په غاړه کمی و نه کړه لکن د قانون په صفو کې په قلاده اجرا د کابل بانک په دوسیه کې شوې دي د قانون په دینه نه کې غیر د قانونه غیر د قانون رئیس جمهور هم څه نشي کولای او کابینه ورکې څنګه ها کابینه په بحث کې کابینه په بحث کې رئیس جمهور چې 15 کال ورځي مولات ورکړایو لکه هغه د رئیس جرای په مشوره ورکړایو صحیح دواړه حکومتونه توني ها دواړه زدوایم دغه دواړه یو د ولش مشر نه معلومات وو دواړه حکومت وایو حکومت چې هغه د حکومت اجرای مشر ده نو اوس بیا شپږ میاشتې ته مهلت ورکول شوې ده دوی دغه مهلت ورکول ولسته یو څه به اعتبار شي دي ځکه چې دوی ونه توانی دل کارو کې عبدالله ده که اشرف غنی ده ګور ګور دا زه در سم دا شپږ میاشتې ملګروم لتون ته چې واخ ور کړی دوی به وشي کول چې دا شپږ میاشتې په دوه ټولي صابون خپل حکومت ته انتقال کړي نو زه دا مطمئن نه یم چې آیا دا به وشي که به ونه شي ولې دا غدا چې د هغه قوتونه د ناتو قوتونه د افغانستان نه وځي او افغانستان دولت سره د تعهد سره لدی چې موږ مادي او معنوي کومک ورسره کوو نو زه دا فکر کوم چې کله افغانستان دولت په فشار وکی او دا به ورته ورکی او که به په فشار هم د 10 میلیونه ډالر چې دوی د لپاره مفاده د دینه ودا سي په اسانه سره تیر نشي یو خو یو روسي پښتنه کوم ډیر لنګ ځواب کړه یو خدای 10 میلیون ډالر موضوع دی یو بل سیاسي موضوع دی چې د فشار په توګه ډیر معقول دا دوه موضوعات که سره یوځای شي دوی به دا غمرسي د افغان حکومت لري ورکی ډیر لنډه کمیره باندې وکي ولا زه داسې فکر کوم چې غدا کا دوی د افغانستان امنیت واری افغانستان ته صادق وي خپل تعهدات ته صادق وي باید وري کی او کچیر ته تعهدات ته صابر دی وي تر دې د مصادق کول دوی نه ډیر مننه په خیر سي کور ولا نه کول تاسو هم ډیر مننه ستري د ملک سره وي تر بیا خې چاري